أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم. يسألونك دي تبوس كيستانة پیغمبرا ماذا أحل لهم چسا شيء حلال قليش ويدا جودة فارا. قلت ورتوه پیغمبرا أحل لكم حلال قليش ويدا استاسو دفارا الطيبات فاكيدة سيزنا وما أوهغش علمتم چخوخ چه تعليم ورکڑتا سواغيتا چې تعلیم ورکړه چې خودنه ورته کړی تاسو من الجوارح دا غي زخمی کوونکو دا غي ښکاری زناورونه مکلبینا په داسې حال کې چې تاسو لیږونکي هغې لره پښکار پسې یعلمونهن تاسو هغوی ته خودنه کړی مما د هغې څنه علمکم الله چې تاسو ته الله تعلیم درکړی دی فکرو پس تاسو خورئ مما د هغې څنه امسکنه چې دی حصار کې چې دی ونسي عليكم ستاسو دپارا واذكروا اسم الله او لیږئ او یادوئ تاسو نوم د الله پاک په هغې باندې واتقوا الله او تاسو د الله نه ویریږئ ان الله سریع الحساب یقینا الله زر حساب اوسکونکی دی الیوم نن ورځ احل لکم حلال کړلی شوي دی ستاسو دپاره الطیبات پاکیزه څیزونه وطعام الذین او خوراک د هغې کسانو اوتو الکتاب چې ورکړی شوی دی ورته کتاب حل لكم حلال لستاسو دفارة وطعامكم وخراكون استاسو حلال حل لهم حلال دي لدي دفارة والمحصنات وغغشان تي حلال دي اغا مؤمن اغا فاق دامني من المؤمنات دمؤمنانو زنانونا والمحصنات او اغا فاق دامني ازاد خزي من الذين ده حقي كسارونا اوتو الكتاب چورقش وده ورت كتاب من قبلكم مخيستاسونا اذا آتيتموهن كالجتاس ورقوي دي وتهجورهن مهرون زدين محصنين قداس حال كي تتاسو زان فاق ساتون كي غير مسافحين ني تاسو زنا كون كي صرف والخواهش برا كون كي ولا متخذي أخدان او نفا پتاش ناي فايدا كون كي ومن يكفر بالإيمان او سوك جي كفر وكي دا إيمان ننو فقد حبط عمله فداقي سر زائش وعمل دا وهو في الآخرة يو دا سر وفاخرة من الخاسرين دا نقصان من دون كنوي يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات مخياتونك دا هذا سيزون ذكر وشو جاغا الله حرام كله دي وز دا هذا سيزون ذكر كي بعض خلقو جدين وغد نبي عليه السلام نتبوسو كو چې څه شی د دې لپاره حلال دی دغه خو حرام څیزونه ذکر شول چې دا حرام دی دا حرام دی دا حرام دی نو څه شی دی چې دی چې د دې نه علاوه زموږ دپاره حلال دی نو ځکه الله فرمایي یسألونک ماذا أحل لهم دې تپوس کوي ستانه چې څه شی حلال دی د دې دپاره نو الله ورته جواب ورکو قلت وای پیغمبر أحل لكم الطیبات حلال کړی شوی دی ستاسو دپاره پاک سیزونه حلال سیزونه کم چې حلال سیزونه دي پاکیزه سیزونه دي هغه الله ستاسو لپاره حلال کړی دی نو تاسو د هغې استعمال کوئ هغه خورئ هغه استعمالوئ دویم وما علمتم من الجوارح مکلبین تعلمونهن او هغه چې خودنه کوئ تاسو من الجوارح د زخم لګونکو نه زخم لګونکو یعنی ښکار کوونکو نه مکلبین په داسې حال کې چې تاسو لیږونکي یې هغې لره تعلمونهن او ښودنه کوئ تاسو هغې ته مما د هغې سره علمکم الله چې الله تاسو ته ښودنه کړې ده په دې کې د ښکار مسلې ذکر کوي ښکاري ځناور مثلا ښکاري سپی شو باش وغیرہ په دې سره د حلال زناور ښکار کول او هغه خوړل د کومو شرایطو سره جایز دی د هغې بیان ذکر کوي اول شرط دا دی چې ښکاري زناور ته به تعلیم ورکړی شوی دی به تعلیم یافته وي چې د هغې نښه دا ده چې هغه زناور ښکار کوي نو په خپله ترې نه خوري بلکې د مالک دپاره یې اساروي دویم شرط دا چې ښکار کوونکي د ښکاري ځناورو پرېښودلو په وخت کې د الله نوم اخیستلی شي بسم الله به یې ویلي نو دا د ښکار مسلې شو
نو د ښکار تعلیم الله عمر کړی دی. نبی علیہ السلام نوم ډېر تپوسونه چې دی نو صحابه وکړي دي د ښکار متعلق. په دغه شیزونه چې دریم چې دی نو هغه ښکار کولی کېږي. اوس تعلیم یافته سپی به څنګه وي چې دا کلب معلمي؟ یو دغه دا دی چې مالک ورته وایي لاړ شه او هغه لاړ شه، او هغه ورته وایي راشه او هغه راشه. یا دی په ښکار پسې ولېږي او دله دا ښکار چې دی نو هغه روغ راوړي وتې نه خو نو دا. او دویم شرط دا چې کله دی لېږي په دغه وخت کې به ده بسم الله ویلي دی ښکاري، څوک چې ښکار کوي بسم الله به ویلي. نو الله جل شانو دا ذکر کړی دی چې فکرو مما امسکنا علیکم واذکروا اسم الله علیکم، بس هغه شی خورئ چې هغه ستاسو لپاره ایثار کړي او په هغې باندې د الله نوم اغوستلی شوی وي نو دا تاسو لپاره استعمال د هغې جایز دی، تاسو خوړی شي. که تاپې د الله نوم اغوستلی نه اغوستلی یا د ده سره چې دی نو هغه بل سپی لاړو او هغه ښکاري سپی نه دی تعلیم یافته نه دی نو بیا هم د دې خوراک چې دی نو هغه جایز نه دی. دا الله جل شانو د ښکار متعلق بعضې مسایل چې دی نو هغه ذکر ښکار دا هم الله ستاسو لپاره حلال کړی دی د دغه ځناورو په ذریعه تاسو ښکار کولی شئ. بیا الله فرمایي واتقوا الله، د الله نه ویریږئ، الله سریع الحساب، الله زر حساب اخیستونکی. اليوم احل لكم الطيبات، الله فرمایي نن ورځ ستاسو لپاره ټول خوراکونه حلال سیزونه دي، پاک دي، حلال کړی شوي ستاسو لپاره، پاکیزه سیزونه، کم سیزونه چې پاک دي د الله ستاسو لپاره حلال کړی، تاسو استعمالولی شئ، خوړی شئ. دغه شانت واطعام الذين اوتوا الكتاب احل لكم، او خوراک د هغې کسانو چې کتاب ته ورکړی شوی دی حلال دی ستاسو لپاره. د خوراک نه مراد دلته ذبیحه ده، یعنی د اهل کتابو چې کم یهود دي کم نصارا دي، چونکې د ځناورو د حلالو په وخت کې د دې شرایطو به خیال ساتو کم چې په اسلام کې مقرر دي، مثلا بسم الله ویل د الله نوم اغوستل. نو د مسلمان دپاره د هغې ذبحه چې دی نو هغه جایز او حلال دی چې کله په شرعي طریقه باندې به. خو لیکن دا خبره یاد ساتل پکار دي چې اکثریت د نننۍ زمانې چې کوم اهل کتاب یهودیان او عیسایان دا، نو دې کې اکثریت چې دی نو هغه په خپل دین باندې برقرار نه دي، د دې وجې نه د دې ذبیحه دا چې دی نو حلاله نه ده، ځکه یو خو دې بسم الله نه وایي د الله نوم نه اخلي، دویم په هغې خپل اصل دین باندې برقرار نه دي پاتې شوي، ځکه اکثریت په دې کې چې دی نو هغه دهریان دي، الله هم نه مني ده سره. لهذا په دې زمانه کې خیال پکار دی دا هغو ذبحه چې دی نو دا استعمالول او خوړل دا به جایز نه. هو یو تا ته یو سړي متعلق علم دی چې یاره دا سړی په خپل صحیح او دین باندې دی، په عیسائیت باندې یا په یهودیت باندې کلک ولاړ دی او الله مني او په خپل دین برقرار دی، نو دا هغه ذبیحه چې دی نو هغه استعمالول په هغه کې څه حرج نشته. خو لیکن چې کله به کې دا شرایط نه وي بیا احتیاط په دې کې چیرې چې د هغې خوراک ونه کړی شي، ځکه چې دا هم مشرکان دي او د مشرک ذبحه چې دی نو دا ناجایز او حرام دی. وطعامکم حل لهم، او ستاسو خوراک د هغې دپاره حلال دی، ستاسو ذبیحه هغو دپاره حلال دی، ځکه مسلمان خاصي هم بسم الله وایي. هغه اوس ته هېره شي مسلمان نه بسم الله هېره شي، نو که قصده نه هېره کړې خو شی څاروی مردار دی، او که په هېره تې پاتې شوله نو بیا چې دی نو هغه جایز دی، بیا د هغې خوراک جایز دی، ځکه نبی علیه السلام فرمایي د هر مسلمان په زړه کې بسم الله موجود دی. مخکې بل حکم ذکر والمحصنات من المؤمنات، او دغه شان دي حلال دي ستاسو لپاره هغه مؤمنان چې هغه پاک دامنې دي، پاک دامنې مؤمنان ستاسو لپاره حلال دي. او دغه شان دي والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم، او آزاد او پاک دامنې زنانه دا اهل کتابونه دا هم ستاسو لپاره دي نو هغه حلال دي. ولیکن په دې کې به هم دغه شرایط یاد ساتل کیږي چې دغه خلق چې دی نو هغه د هغه یهودو او عیسایانو د ښځو دی متعلق دا حکم دی چې واقعي یهودانې او عیسایانې وي،
دانش بس اسي بنوم باندي يهودي ده ويسعي ده او نور جدا انو اغا ده يهوديت ده دين اغا اثر بگي ام نشته او ده يسعيت ده دين اغا اثر بگي اثر نشته انو بيار ده سي خلو سره جدا انو اغا نکاة کول جائز ندي ده يسعي انو سره نن جدا انو اغا يو دير الوية تبقى ده مسلمانان جدا انو اغا بده ملکون کرده ده نشنلتای ده پارا او ده کاغذون ده اغسطور پارا ده اغو سره نکاة که اگر چه ده اغو پا دین باندی ولی ده او اگر چې هغه په خپل اصل دین باندې برقرار نه هغه يهودانه ویسایانه خو بیا وسره مسلمان چې دین هغه نکاح کوي د مال لپاره د دولت لپاره چې چل به وشي کته دا هغه ځای کاغذونه واخلي څه به وشي ولې خپل دین ته نقصان رسو ولې چې دین هغه خپل اسلام ته نقصان رسو خپل ایمان ته نقصان رسو دا هم چې دین هغه بیا په زنا کې راځي او څه چې هغه په خپل اصل دین باندې نه او الله دې نه مني او بیا چې دین هم دې وسره مسلمان چې دین هغه دغه لاله چې ولې دغه لپاره چې دین هغه نکاح کوي بیا په دې صورت کې لدی سره نکاح کول چې دین هغه جایز نه لري چې کله خپل اصل دین باندې نه دویم کدا خطرې چیرې دا يهودنه یا دا عیسائنه دا خطر چې دین هغه کېدې شي ما د خپل دین نه واړی زما بچی واړی خطرې نو بیا هم دا غي سره نکاح کول چې دین هغه جایز نه ځکه چې د مسلمان د پاره د پاک دامنې ژوند الله تعالی حکم کړی نه لهذا بیا دې احتیاط نور نفس نکاح هغه جایز دی چې دا شرایط پکې دي نو هغه موجود دي والله بیا هم فرمایي اذا اتيتمهن اجورهن کله چې تاسو هغه ته مهر نه مقرر ورکړي محسنین فقید د نکاح کې راوستل کیه تاسو غیر مسافحین نه خالص بل شهوت پوره کوونکي ولا متخذي اخدان او نه نیونکي په پټي اشنایي سره وردا حکم الله مخکې پسور نساء کی هم ذکر کرده ہو چه دا اهل کتابو دا زنانو سر نکاح کوره شه و دا سی شرط بانده چه دا زنانا پاک دامن و سیدون کیوی او دا جدین آغا زنا کون کی نئی او درم دا چه پت یاران نیون کیون نئی نو دا رسلو دا پارم اللہ دا حکم راو دیگو چه گورا تاسو دا وی خز سر نکاح کوئی نو پدینیت کوئی چه تاسو خپل ځان پاک دامن و ساته پدینیت ما کوئی چه بس ستا خواهش نفسی فرکیگی او دا هم نه چې یاره په پټه د هغې سره اشنایي کوي او نکاح ورسره نه کوي نو دا هم حرام دي ناروا دي متخذي اخدان مسافح هغه سړی او هغه زنانه چې بس په هر سړي پسې ځي او په هرې ښځې پسې ځي خپل خواهش دې پوره کوي او متخذي اخدان دا هغه سړی او ښځه ده چې صرف د دې یو خپل اشنا او خپل یارې د هغه نه خپل خواهش پوره کوي د دې نه علاوه چې دی نو د بل چا سره دا چې دی نو هغه دغه تعلق نه ساتي نو الله ځکه منه وکړه یو خو په دې نیت باندې نکاح کې چې ځان پاک دامن اوسه په دې نیت نه چې بس خپل خواهش پوره کړو نفس زنا یادو شانتی دې نه هڅه راغی سره پټه اش نه کوي نکاح سره نه کوي ځان او الله فرمایي او مې یکفر بالایمان فقد حبط عمله او څوک چې کفر وکړي په ایمان د ایمان نه مزایش ولا عملونه ده چې انکار وکړو د ایمان نه ده عمل زایش او هو فی الاخره من الخاسرین او دا سره په اخرت کې د نقصان او چتون کو نه ده دا تا په تاوان کې شو لهذا دا سره چې همیشه د پاره په نقصان کې پریوت نو کم احکام چې الله ذکر کړی دا زموږ د پاره د دنیا او د اخرت په دې کې دي نو هغه فائدې دي یس ارونه کدی ته پوس کوي ستاره ماذا احل لهم جس شي حلال دې شوی د دې لپاره ولته ورته زم ما فهم بر احل لكم حلال دې شوی ستاره د لپاره طيبات او پاکې دې سيزونه وما او هغاسا علمتم چې خودنه کړی د تاسو من الجوارح داغي زخمی کون کو زخم لگون کو حیوانات و نداغ کاری زناورونا مکلبین په داسې حال کې چې لګون کې تاسو غی لرا تعلمونهن تاسو خود نه کړی دیو تا مما ده سن علمکم الله چې الله تاسو ته تعلیم درکړی دی فقلو پس تاسو خره مما ده سن امسک نه جده داری زناور ونیسی حسار کی علیکم تاسو لپاره وذکر اسم الله یو تاسو نو مخلی د الله یادوی نوم د الله پاک باغی باندې واتقوا الله تعالى الله نه ویریګ ان الله سريع الحساب بشک یقینا الله ډیر زر حساب غستوال لري اغستون کړي اليوم ان رز احل لكم حلال د شی دي ساز دفر الطيبات باقي ز شنو او طعام الذين او خراق او ذبح ده هاي کسان هو تل کتاب چور کوي شی ورته کتاب حل لكم حلال د شی دي ساز دفر او طعامكم حل لهم او ساز خراقون حلال د دي دفر والمحصنات او غفاق دامنه خذي من المؤمنات دم مؤمنات ان دم حلال لي والمحصنات او فاق دامني هذا من الذين دعاي كسان نقوت الكتاب چور د شوي دي ورته كتاب من قبلكم ساس نوران دي اذا اتيتمون كلس داس ور کوي دي تو دورهم نمارون دي محصنين قد شرط باندې شتاسو
نکاح کون کی ای غیر مسافحینا نئے خالص بل خواہش پورا کون کی ولا متخذی اخدان او نئے نون کی پٹی اشنائی لرا ومن یکفر بالایمان او سوک چے کفر اختیار کی فبدر ایمان کی فقد حبط عمله فداخل سر زائش وعمل دو في الآخرة جودا سر في الآخرة من الخاسرين دنوسان من دون كنبوي.